الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب في التسمية عند الوضوء امام ترمذی رحمه الله ده ابواب الطهارت متعلق احاديث النبي صلى الله عليه وسلم ذکر کول نو ده ابواب الطهارت متعلق چره ده او داس مسائل ذکر کېدل نو مکه د اودس د پاره بعضی آداب ذکر کلو د استنجا آداب او طریقه او کیفیت د نبی صلی الله علیه و سلم بیان شو مدین رستو وسو طریقه او کیفیت د اودس د نبی صلی الله علیه و سلم ذکر کای او پای کی څه کول پکار دی او څه کول ندی پکار نو داغه بیان بکای نو یو داغه نه چې انسان کله اودس کوي نو په اوله کې بسوي نو داغی بارا کچھ دے اس باب رولی پائی کی حدیث ذکر کئی باب ان فی التسمیت عند الوضو باب دے بیان دے تسمیہ ویلو کی او دے بسم اللہ ویلو کی پو وقت داو دس کی دلتا مضاف حضب دے مانا باب ان فی مشروعیت تسمیت عند الوضو باب دے پو بیان دے مشروعیت تسمیہ کی او دے مشروعیت دے بسم اللہ ویلو کی پو وقت داو دس کی کل چی انسان او دس شروع کئی نو په اوله کې د بسم الله ویل او تسمیه ویل څه حکم لري دا واجب ده که سنت ده او که مستحب ده نو په دې کې چې دی د علماو اختلاف پکې دی یو مذهب په دې کې د اسحاق بن راهوی رحمه الله او د حسن بصری رحمه الله او د داود ظاهری رحمه الله د اهل ظواهرو کې او دا مذهب چې دی یو طائفې د اهل حدیثو هم دی دا علماء وی اسحاق ابن راهوی حسن بصری داود ظاهری او بعضی اهل الحدیث علماء چې په وقت د اودس کولو کې او د دې په اوله کې بسم الله ویل دا واجب ده او دا لازم ده کچا بسم الله ونه ویل نو اودس وشو کو ونه شو نو بای کې اختلاف رسو ذکر کو خو په اوله کې بسم الله ویل دا واجب دي او دا لازم دي دا قول په احنافو کې یو حنفی عالم نے کاسانی باندې مشهور دی هغه د امام مالک رحم الله نه هم نقل کړی دی چې امام مالک رحم الله په دې باندې قول کړی دی چې په ابتدا د اودس کې په شروع د اودس کې بسم الله ویل واجب دی به اسحاق بن راهوی رحمه الله په دې علماو کې چې واجب ته وي هغه وایي که یو انسان اودس کا او قصدنی بسم الله فری خودله نو دې انسان اودس ونه شو او که چېرې اودس یې کاو او په نسیان سره یعنې په هیرې سره تی بسم الله پاتې شوله قصد پر خودری نه کله خو بس یره شولتی نو به او د شو شولو او امام داود ظاهری رحمه الله او حسن بصری رحمه الله هغه وایي چې مطلقاً او د سند کیږي کچا قصدن پر خودله او کته یره شولا خو بس او د سی ونه شولو ځکه وایي واجب پر خودل او فرض پر خودل نو د سونه شو د امام احمد بن حنبل رحمه الله په دې کې دوا قوالی یو قول د امام احمد بن حنبل رحمه الله نخپل زوی ابو صالح عبد الله نقل کړی دی اغه وای چې زما پلا دې ته واجب وای یعنی کچا او دس کاو او بسم الله پر خود نه او دس ونه شو دا واجب ده دا لازم نه فرض ده او دویم قول امام احمد بن حنبل رحم الله نه نور علما نقل کړي چې هغه قول سنتیت کړي دي چې دا سنت ده جمهور علما وی لکه شوافیع احناف مالکیان چې په ابتدا د اوداس کې بسم الله ویل دا سنت او په ترک سره اعاده نشته دي که یو انسان چې کله اودس کوي بسم الله ته پاتې شوله نو بس اودس وشو او اعاده د اودس نشته لري بس سنت پرېښودله په سنتو پرېښودلو سره چې د مواخذه نشته لري د اول مذهب دپاره کوم خلک چې و چې دا واجب ده د هغې دپاره دلیل چې دی حدیث الباب دی امام ترمذی رحمه الله په سند سره ذکر کوي فرمایي حدثنا نصر بن علي وبشر بن معاذ العقدي ومن تحدث بأن كل ذي علي أو بشر بن معاذ العقدي قال هذا دوالا فرمائي چي حدثنا بشر بن المفزل من تحدث بأن كل ذي بشر زويد المفزل عن عبد الرحمن بن حرملة دا بشر بن المفزل چي دي دا عبد الرحمن بن حرملة روايت كي عن أبي ثفال المري أغدا أبو ثفال المري روايت كي عن رباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن أبي سفيان بن حويتب عن جدتهم او دا ابو سپال المری چې د رباح زید عبد الرحمن زید ابو سبیان او زید حویتب نه نقل کی عن جدتی هغه خپل نیکه روایت کی عن ابیها هغه خپل پلان نه هغه خپل جدی نه هغه چې خپل پلان روایت کی
قال فرمائی سمعت رسول الله مولد لی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا یقول چ فرمائی لا وضو لمن لم یذکر لا وضو نشتری او دسو لمن دا انسان دا فر لم یذکر اسم الله علی چنم د الله یاد نکو پاغی بانی یعنی بسم الله و نبر او دسو کو نو او دس د انسان چری او دس ونه شروع په دې حدیث کې چې لا وضو لمن لم یذکر اسم الله راغلی دی او دا حدیث چې نور محدثین او غیر ذکر کړی دی پای کې ورسره دا جمله مراد ده او دا جمله ذکر ده چې لا صلاه لمن لا وضو له او ولا وضو لمن لم یذکر اسم الله علیه دا انسان او دس نه کېږي چې هغه انسان مون نه کېږي چې او دس ولنه کوي او دا هغه انسان او دس نه کېږي چې بسم الله نه ویني او په دې باب کې چې دا جمله ذکر کولم پکارو نو کجدا دلیل جوړیږي د اول علماو لپاره چې کوم واجب وي کم خلک چې په دې باندې قود وجوب کې چې بسم الله ویل واجب دی ناغي وي ویدل ته په دې لا وضو لمن لم یذکر اسم الله علیه کې دا الله چې د نه پې د صحت لپاره ده یعنی د دې انسان چې او د صحیح نه دي نو چاو د صحیح نه شنو مونږ بنه کی او دا د نه په کمال لپاره نه لکه جمهور علما ویری دی په دې لا وضو لمن یذکر اسم الله علیه کې چې نه پې کمال لپاره ده خو دغی د قول کمزورې قول زکه کمزورې چې په یو حدیث کې یو لا راغی دو لا غان راغی لا صلاه لمن لا وضو دا انسان مونږ نه کی چاو د صحیح ولا وضو لمن لم يذكر اسم الله عليه او دی هغه انسان او دس نشتره چې بسم الله نه ویری نو جمهور علما او ته دا ویل کی چې تاسو یو ځکه دا لا چې دا پنه په صحت باندې حمل کړی دا چې لا صلاه لمن لا وضو او بل ځکه چې دی لا پنه په کمال حمل کړی دا خو چې عجیب انصاف ته نو دا غي دا قول کمزور دی بلکې په دې ځکه چې دی لا د نه په صحت ته پاره دا او دا رده مکه جمله نه معلومیږي چې لا صلاه لمن لا وضو او الته خدانه په کمال لپاره بینه سی کی چې کامل مونږ ونه شو چې چا بغیر د او دس نو کول در سره مونږ نه سی کیږي نو دا غره چې څنګه دلته نه پیدا صحت ته پاره ده نو پر دویم ځکه ولا وضو لمن لم یذکر اسم الله علی بدی کوم د نه پیدا صحت ته پاره ده او دا حدیث چې دی بعض علما کوم نور کله ده خو دا کمزور نه بلکې دا صحیح حدیث دی ضعیف نه دی ځکه دا حدیث ضعیف شي نو په ضعیف شي حدیث سره چې دی هیڅ مثلا ثابتيږي وایس نه ایپاده کوي پای سر نو سنتیت ثابتیږي او نو سره استحباب نو کو جمهور علما دا حدیث ضعیف کی او شرک دین وجوب ثابت نشو نو اغه ته به دا ویل کیږي چې دا ضعیف حدیث نه خو استحباب او سنتیت هم نه ثابتیږي نو تاسو د سنتیت او استحباب څنګه مراد کړی دی نو چې تاسو دغه مسله ثابته وای نو بس پیر دین وجوب معلومیږي او دا حدیث چې د جمهور په نسبت باندې ثابت دی چې ثابت شونه به باندې صحیح معنی کېدل شي چې هغه په دې کې لا وضو کې دا لا چې د نه په صحت ته پاره ده او د نه په کمال لپاره ده وفي الباب بدباب كان عائشة وأبي هريرة دا عائشة رضي الله عنها أو دا أبو هريرة رضي الله عنه وأبي سعيد الخدري أو دا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه وسهل بن سعد وأنس دا سهل بن سعد أو دا أنس بن مالك رضي الله عنهما عن رواية اشتري قال أبو عيسى إمام الترمذي رحمه الله فرمي وقال أحمد إمام أحمد بن حنبل رحمه الله فرمي لي لا أعلم في هذا الباب حديثا له إسناد جيد وي ذا نبي جنما او ما تندي معلوم په دې باب کې او حديث دا غیر پاره یو سندي او جيد سندي یعنی کار صحیح سندي خو لیکن دا قول صحیح نه دي بلکې دا حديث لري صحیح حديث وقال اسحاق اسحاق بن راهوي رحمه الله فرمای په دې کې اوس اختلاف ذکر کوي ان ترکت تسميه عامدا اعاد الوضوء کوي انسان قصدا تسميه پر خود را نو اعاده او دس بکي وان كان ناسيا او متاولا اجزاهم اجزا او کوي انسان چې په يرته پر خود له شولا او یب کی تعویل کانو بس انسان نه ودا جائز دلا او چ قصدر نی قال محمد بن اسماعیل امام بخاری رحم الله فرمای احسن شی فی هذا الباب و ډیر خیسته شی په دې باب کې حدیث رباح ابن عبد الرحمن حدیث رباح ابن عبد الرحمن قال ابو عیسا امام ترمذی رحم الله فرمای و رباح ابن عبد الرحمن رباح ابن عبد الرحمن عن جدت یاد خپل جدی نقل کی عن ابی غث خپل پلان د دې جدی پلار سوک دی وی ابوها سعید بن زید دا پلار چې سعید بن زید دی او زيد عمرو بن نوفل وابو صفال المري ابو صفال المري سوق دي اسمه دونم چره سمامه ابن حسين دي ورباه بن عبد الرحمن هو ابو بكر بن حويتب او رباه بن عبد الرحمن چره ابو بكر بن حويتب دي منهم من رواه هذا الحديث دا چانه چ روایت کړی دی دا حدیث فقال فرمای عن ابي بكر عن ابي بكر بن حويتب او دا ابو بكر بن حويتب نے روایت فرسبه الى جده اغه منسوب کړی دی چاته منسوب کړی د خپل جد ته خپل نکته دی حدیث نه چره دا مسله معلومه شوه په دې باب کې دا مسله ذکر شوله چې بغیر د بسم الله ویلو نه
او دس نکی او په دې حدیث کې صرف داله پزراغله چې لا وضو الیمل لم یذکر اسم الله نو صرف بسم الله مراد ده بسم الله الرحمن الرحیم ټولن ده مراد بلکې صرف دا یو لفظ کچای او دس کا او دای کې ونول نو او دس یې ونه شو او کچا بسم الله ویل نو او دس په اتفاق تو علما سره وشو نو دې ته کې ضرورت نشته چې واجب ده کوم مستحب ده کوم سنت ده بس ویلې په کاله پیغمبر مون ته وای چې وی وای مونږ بس وای ولکه ودی ویلا نو د اختلاف نو ځان بچ کې د هر چا پونی دی او دس وشو او که ودی نه ویلا نو باز علما او چې او دس وشو باز و چې ودی نشو سیم دا خبر مون ته خارکی دلیل په لحاظ سره چې او دس په دې سره نه کی نو په کاله چې انسان کله ودی شروع کوي نو بسم الله په اوله کې وای چې او دس په اتفاق تو علما سره وشو په دې حدیث باندې عمل مراشي سبحانك الله.